ویڈیو لا جوړو یا زیاده ویڈیو دے نہ نو لا رکی ویڈیو جوړو خبر بس ایمه خبر ورسره کوه او هغه زیاده خبر السلام علیکم گائز نن تاسو مونږ سره دا نه ملګری ګوري دا مطلب مونږ سره راغله پرنګ بجوړی او پرنګ سه بارا کې دی پرنګ مونږ جوړو ټک ټاک بارا کې مونږ په موبایل کې دوه एकदम بمنډ وو ګورو خل سر ریکشن ور کوي هغه سره بشاته دا قسم زمونږ ولاړی او چاته پته نه وی اور تمہیں بتا چلوں کہ آج ہم پرینک بنا رہے ہیں اور یہ نیا دوست ہمارے ساتھ آیا ہے پرینک کس بارے میں پرینک ہم ٹک ٹاک بارے میں بنائیں گے اور موبائل نیچے رکھیں گے اور بھاگیں گے دیکھتے ہیں لوگ کیا ریئیکشن دیتے ہیں تو چلتے ہیں پرینک کی طرف کیسا لگا میرا مزاق مہربانی ویڈیو لا جوړو یا زیاده ویڈیو دے نہ نو لا رکی ویڈیو جوړو خیر بس ایمه خبر ورسره کوه واغا زیاده خبر ورسره کوه جوړا یار نو سکی جوړا سم خبر ورسره کوه درې دا زیاده او نو موبایل لا تبیا دا جوړا سم خبر ورسره کوه سم جوړو موبایل ورکا موبایل ولا ورکا موبایل ورکا موبایل ورکا یار نو دا زیاده دا جوړا موبایل ته ورکا ته موبایل ورکا ته دا خبر او ویڈیو کنه یار موبایل ورکا ماشي سره لګي یار نو را پتا نه دا کنه شه جوړا دا زیاده په کار دا نه دا په کار ویڈیو جوړو نو جوړا ټیک ټاک ورځي کی ټیک ټاک چی شه دا نو چې درا دل تک ویڈیو جوړا جرا بس ویڈیو جوڑو لگا تم لگ گیا
کم زی ویڈیو دا وشي وي کنه دا خپل شيغه هغه دي هغه دي سرکاري ورته سرکاري سرکاري ورته خبره ته شلار دا بیا جرم دا مشر نه تاسو کوي مشر ته کنه ست موبایل خل او ویډیو غان جوړي او دلته کې دا دی واغه نو تاسو پدې کې سړی دا ټیک ټاک ویډیو غان جوړي دا نه جوړول دا زه مې خوښ شول او دا غوسه شو دا نه دا فلو زه مې دلته جوړو کنه دلته خزم دي سړی نه کومه کنه چې ویډیو جوړي یار ویډیو بنا رہے یار ویډیو جوړو یار کدا کیسے ویڈیو ہے یار یار کدا ویڈیو جوڑو کنے یار یو ویڈیو بنانا ہے کہ اپ واہ باندھی جگہ نہیں ہے واہ باندھی جگہ دلتا یو باندھی ویڈیو جوڑو کیا باندھی ہے تو یار راستہ باندھی یار کہ پر عوام جا رہا ہے عوام تو جا رہا ہے خیو باندھی ویڈیو منگا جوڑو لے یار خپا باندھی مجھے پتہ نہیں تھا کہ ادھر تم بم خخ کرتا ہے کیا خخ بم نہیں خخ کرتا باندھی شرم نہیں تھا کہ باندھی گورا دنیا خدای مخلوق زی راضی کہ زی راضی باندھی کیسے یو ٹک ٹاک باندھی نہیں کہ اس کام یو کہ اس کام یو کا صاحب باندھی رپرو جی بیا بند سکے کہ ما باندھی نہ رپرو جی کہ خپل سر وے باندھی دا سی صاحب دے ولی رو دا غتا دا یار خپا نہ شین دیو یو ویڈیو جوڑو لے نہیں شین دا پنجابی دے نہ سکھوڑیا اچھا بابا دا نہ مڑا چڑتا تو یار تا جی یار دا گورا تو سے موبائل دے گورا کہ لار باندې روان کرے لار باندې ٹک ٹاک یار کہ یو ٹک ٹاک باندې جوڑو ما اوتے خیر دے کہ دا باندې ہوے رے کہ ویڈیو والے جو تا ویڈیو دے دے خیر دے یو ٹک ٹاک ویڈیو جوڑو تا ویڈیو دے دے بدی میں کوئی کا یو باندې خیر دے ما سبا بل تا پول تو کس نہ بھرا وانو تو لے خیر نہ باندې نو کو تو رقم کم کم نے مزہ بیا نہ کو یار خبر من ما کو کنے یار مرے دا گورا سایو ما پی جانی ہاں دیوال تما بس نہ جوڑو نسنګ ویډیو خو غوښه کا ویډیو خو خو ویني ویډیو لایک کړئ خپل مرګرو سره شیر کړئ او چینل زموږ سبسکرایب کړئ الله پامان الله پامان